بسم الله الرحمن الرحیم. په تیر ویډیو کې موږ تاسو ته کنکشن جوړ کړی. اوس غواړو چې دا د انزرت میتود کار مکمل خلاص کو. نو د دې لپاره موږ تاسو چې انزرشن سره رسو دا په دې معنا سره چې زه باید دغه ټوله پراپرټي هندلته چې هر څه ډیټا لیکل کېږي دغه ډیټا را واخلم او ډیټابیس کې ذخیره کړم. نو د دې لپاره موږ تاسو راځو په کلاس کې د سیټر او ګیټر میتودونو څخه استفاده کوو چې په سی شارپ کې دا ډیر په اسانۍ سره کېږي. فقط موږ تاسو دلته لیکو پراپ بیا دوه دانې ټاب وو. پراپ دوه دانې ټاب چې وایي تاته د سیټر او ګیټر میتود دواړه په دې شکل سره هغه سنټکس هغه دلته لیکل کېږي. نو د هرې پراپرټي لپاره به تاسو دلته چې هر څه موږ تاسو لیکلي دا ټول لپاره به یو میتود لیکي تر څو موږ هغه ډیټا چې ګیټ کو او بیا هم سیټ کو. راځو ورته وایو لومړی پراپرټي چې د موږ تاسو انټیجر آی ډي ده. آی ډي چې ذخیره کوو نو آی ډي عموما خامخا د انټیجر باندې راځي او دلته موږ تاسو ته لیکو چې مثلا خپل لیکو آی ډي دا چې آی ډي هلته اتومات خپل ډیټابیس انکریمنټ کوي نو موږ آی ډي نه راپورته کوو. آی ډي به خپلو ډیټابیس وراچي. موږ تاسو دې ته فیلډ ته ضرورت نه لرو. د فرست نیم څه شروع کوو. فرست نیم، لاست نیم، فون، ادرس، جنډر دغه ټوله کوم اټریبیوټونه د دې لپاره به یو میتود جوړو. د ریټرن ټایپ د فرست نیم دا به سټرینګ وي، فرست انډرسکور نیم. په دغه ترتیب سره نور هم جوړو. پراپ یو بل دانې څو دانې به دا جوړ کړو. دا به کاپي کړو. دا فرست نیم، لاست نیم، فون، ورپسې بیا ادرس او اخیری هم جنډر. فرست نیم، لاست نیم، فون، ادرس، جنډر. دلته راځو په دې ځای کې لیکو چې دغه فرست نیم، لاست نیم، لاست انډرسکور نیم ورکوو یا ډایرکټ نیم ورته لیکو. هغه د میتود نوم دی چې رقم تاسو ورته لیکئ. لاست نیم. ورپسې بیا راځو دلته فون لیکو د دې لپاره چې د فون اټریبیوټ ته لاسرسی پیدا کړو. په دغه ترتیب سره دلته د ادرس لیکم او اخیری هم د جنډر میتودونه سو. جنډر دا دلته پاسو. څه وخت چې زه انزرشن سرته رسوم د انزرت میتود ته کال کوم نو د انزرت میتود ته باید موږ تاسو د دغه اټریبیوټونه دلته ورته په پارامتر کې ورته راپاس کو. نو د دې لپاره چې دغه ټوله پارامترونه موږ تاسو راپاسو خپل د دغه کلاس چې د کروډ په نامه دی دلته به موږ تاسو کو یو آبجیکټ ورته راپاسو چې د کروډ د نوعیت څخه صحیح. نو موږ دلته لیکو کروډ. دلته فقط ډایرکټ موږ تاسو کروډ په انزرت میتود کې ورته لیکو او دلته یو سی په نامه سره یو آبجیکټ ورته جوړو. سی چې د شو کې یو آبجیکټ به راته راپاسي او په هغه کې به ټول د فرست نیم، لاست نیم، جنډر دا موضوعات په ټول دلته موجود وي او وروسته دلته بیا موږ تاسو د انزرت کې وروسته سرته رسوو. نو راځو په دویم سیکشن کې څه وخت چې مو دا کنکشن چې مو سرته ورسوي دا ټول کار اوس راځو د ټرای کیچ بلاکو څخه استفاده کوو تر څو موږ تاسو نور د دلته خپل کیوري سرته ورسو. کنکشن مو جوړ کړئ سکسسفول. سو اوس ټرای په ټرای کې لومړی موږ تاسو چې کو ټول در مخه یو کیوري لیکو چې کوم کیوري باندې موږ تاسو کار کوو سټرینګ اس کیو ال. موږ هدف دا دی تر څو موږ ډیټا انټر کړو. دلته راځم ورته چې انزرت انټو زموږ تاسو د ډیټابیس نوم معلوم دی چې چیشن ډیټابیس دی د سټوډنټ رجسټریشن په نامه سره. دلته راځو خپل ډیټابیس سټوډنټ رجسټریشن پیدا کړئ. دا سټوډنټ رجسټریشن په دې کې زموږ د ټیبلونو کوم ټیبل کې ډیټا چو ټیبل انډرسکور سټوډنټ انډرسکور رجسټریشن دغه نوم به راخلو. دلته ورته کې انزرت انټو عیناً دغه رقم سپیل وي ټیبل انډرسکور سټوډنټ انډرسکور رجسټریشن ټیبل انډرسکور سټوډنټ انډرسکور رجسټریشن. چې غواړو چې موږ تاسو ور داخل کو لومړی دا کلمان نومان لیکو. دلته موږ تاسو کم کلمان لرو هغه ټول کلمان د آی ډي پرېږدو. فرست نیم، لاست نیم، فون، ادرس، جنډر دا ټول د لیورته لیکو په دې ځای کې. فرست نیم عیناً په کوم ترتیب چې مو لیکل هغه رقم باید ولیکل شي. فرست نیم، لاست نیم، ادرس او شی لا ادرس نه بلکې فون
ورپسې بیا ادرس فرق نه کوي چې په مخ دی که وروسته خو دا چې ترتیب دی ډېر ښه دی فون ادرس او اخري هم جنډر دی دا موږ تاسې ورته معرفي کړو په دوام سټپ کې ورته وایي چې دې ته زه څه کوم ویلیوز راچوم کومه ویلیوز راچوم هغه دلته ورته معرفي کوم نو موږ راځو دغه ټوله وریبلونه چې دلته موږ تاسې دا کالمو نومان مو لیکلي دي دغه کالمو نومان بیرته کاپي کوو په دې ځای کې پیسټو او د دې ټولو په سرو کې مازې فقط د 8 علامه ور اضافه کوو د دې لپاره چې موږ تاسې دا از ا وریبل معرفي کوو د کالم نومان یعنی بیا د 8 فرست نیم ته مساوي کو یو بل ډیټا چې موږ غواړو هغه راځي ډایرکټ دلته ایښول کېږي او دلته چې کښېښول سوله نو دی دغه ویډیو راپورته کړه ډایرکټ د فرست نیم په کالم کې به کښېښول سي څه وخت چې موږ دا ولیکله وروسته راځو لاندې د کیوري چې اوس غواړو چې دا کیوري اکزیکیوټ کړو نو د دې لپاره خپله د اس کیو ال د یو بله فنکشن ده د اس کیو ال کمانډ په نامه سره ځکه یو کمانډ پرې اجرا کړو اس کیو ال کمانډ د دغه کلاس څخه استفاده وکړئ د سی ام ډي په نامه سره یو آبجکټ ځینې جوړ کړئ نیو اس کیو ال کمانډ اوس په دا اس کیو ال کمانډ کې موږ ته وایي چې کومه کیوري د کم کنکشن څخه د کان په نامه سره دا د اس کیو ال کیوري ده زه غواړم د دا کان د ډیټابیس څخه دا کیوري چې کوم اکزیکیوټ کوم اپلای کوم نو دې څخه چې لومړی موږ تاسې آبجکټ جوړ کړئ د آبجکټ د جوړېدو وروسته راځو بیا دا موږ دا ویډیو راچو اوس راځو خپل کنکشن چې کوو اوپن کوو کنکشن ډاټ اوپن یعنی ډیټابیس کنکشن اوپن سه ورته وایي چې سی ام ډي اوس دا اکزیکیوټ یو پارامتر دا پارامترو دغه ډیټا چې موږ تاسې راخلو دا ټول ډیټا چې کوو ډیټابیس ته چې ورداخلو نو دلته ورته وایي چې د سی ام ډي د دغه کمانډ په پارامترز کې تاسې ویډیو ور واچوئ اډ ویت ویډیو کومه ویډیو ور واچوم په لومړی پارامتر کې موږ ته وایو دلته چې ما اټ لیکلی و از ا وریبل معرفي کړو نو دا ورته وایي چې دغه فرست نیم ته تر راسه چې شي ور واچوه فرست نیم ته کاما د دغه سی په نامه سره په سی کې چې کومه ډیټا موجوده ده هغه ته و دغه فرست نیم ته واچوه تر اوسه خو نشته خو دلته موږ داسې جنرال کار ته کوو سی ډاټ فرست نیم دی راځي دا فرست نیم د کوم ځای څخه راخلي دا فرست نیم په حقیقت کې خپله دلته دا فرست نیم چې موږ تاسو دا میتود لیکلی دغه فرست نیم دی یعنی دی به په څه وخت چې موږ تاسو د دغه انزرټ میتود څخه کال کوو په دې ځای کې موږ تاسو آبجکټونه ورته راپاس کړي هغه به دلته په سی کې ذخیره کېږي اوس نو د سی کې به چې کوم آبجکټونه ذخیره سوي دي په هغه کې خو ټوله ډیټا موجوده ده نو په هغه کې موږ یوازې فرست نیم ویډیو راخلو واټ فرست نیم ته ایږدو هغه فرست نیم به دلته راسي په دې ځای کې به کښېښول سي ویډیوز ده نو دی اتومات په خپل په ډیټابیس کالم کې به دلته ذخیره سي نو دا موږ تاسې ټوله کاپي کوو د ټولو او اټریبیوټو لپاره په دغه ترتیب کار کوو پیسټ کوي دا هم پیسټ کړه دا هم پیسټ کړه لومړی سی ډاټ فرست نیم دی دلته بیا ورته ولیکو چې لاست نیم او ورپسې بیا به راسي دلته د فون او بیا به دلته ولیکئ ادرس سیری او وروسته راسي بیا دلته ولیکئ یو بل پیسټ کړه د جنډر په نامه سره دا جنډر کوډ ټوله راپورته کړي څه وخت چې دی به راسي د کنکشن چې خلاص کړي دا کیوریان به دی ټوله چې کې اکزیکیوټ پکې ویډیو به راواخلي دلته به کښېږدي بیا اتومات خپل دغه پر اساس باندې چې دغه کمانډ ته ورشي دلته راځو اوس ورته وایو چې مثلا ته دا اکزیکیوټ کړه ته دا چې کړه سی ام ډي ډاټ اکزیکیوټ نن کیوري صحیح دی اوس نو سی ام ډي ډاټ نن اکزیکیوټ کیوري دی خو به دلته موږ تاسو ته دغه کیوري اکزیکیوټ کې انزرشن به سر ته ورسي نو جواب به موږ تاسو ته خو دلته موږ ورکړی دی چې څه وکړه return success is false او دلته موږ ته ویل چې ماته return څه وکړه is success وکړه نو دی by default false کی نو څنګه کولای شو چې دغه success چې زور تم کچیر دغه کیوري execute ولا نو ته ماته success true راک او که execute نسو بیا ماته false راته وای نو دا موږ په کوم اساس باندې کوو دا راځو موږ تاسو داسې کار کوو چې په مثال f کچیرې دلته به یو شرط ورته ایږدو که true سو نو ته ماته return وکړه is success is equal to true see
او بیا ورته وایي که چیرې مثلا else که داسې نو ته بیا راسه ما ته بیرته return false را is success false بیرته دا success به چی کې false کې نو په حقیقت کې به په آخر کې به دوی ما ته is success که چیرې دا کیوري اجرا شو true به راته واسي که چیرې نو شو بیا false راستي نو موږ راځو د دې کیوري نتیجه ګورو چې دا په دې کې د دا آوټپوټ چې دی د دا آوټپوټ حقیقت کې یو انټیجر ویډیو ده دا یو انټیجر ویډیو ده مثلا یو یا د صفر څخه لوړ یا قیمت په لاس راکړي که چیرې تروس او د صفر څخه کښته قیمت یې خپله صفر په لاس راکړي که چیرې فالس موږ یې وریبل جوړوو د را په نامه سره او په هغه کې د دغه کیوري نتیجه ور واچوو د دا آوټپوټ به شي یا به یو وي یا به صفر وي که چیرې اجرا سوه نو یو جواب په لاس راکړي که چیرې نه سو اجرا نو بیا صفر په لاس راکړي دلته راځو لیکو چې را که چیرې دا یو د صفر څخه غټ قیمت په لاس راکړي یعنی یو سو نو دی به ماته ترو په لاس راکړي او که نو بیا به شي کې فالس سی د کیچ څخه وروسته یو بل بلاک دی د فاینلی په نامه سره فاینلی د دې لپاره کارو تر څو دا کوم کنکشن چې موږ شروع کړی هغه بیرته بسته کړو ډاټ کلوز نو په دې ترتیب سره زموږ تاسو د انسرټ کیوري مکمل دا موضوعات مو ټول دلته انسرټ کیوري مو سره ورسول اوس غواړو چې دغه انسرټ کیوري څخه استفاده وکړو کلاس مو چې په نامه جوړ کړی کروټ نو راځو دلته زموږ تاسو د سټوډنټ رجسټریشن په دې ځای کې موږ استفاده نکوو یو کوډ ته راسي دغه کلاس څخه موږ تاسو چې کوو یو آبجیکټ جوړوو دلته ورته لیکو د کروټ په نامه سره کروټ په نامه سره موږ تاسو کلاس جوړ کړی دی د کلاس آبجیکټ جوړو فرض مثال د سی په نامه سره به یو دنه آبجیکټ جوړ کو نیو کروټ دا آبجیکټ مو جوړ کړ د سی په نامه سره ولې مو جوړ کړی ځکه موږ غواړو چې د هغه میتود څخه استفاده وکړو نو راځم دلته چې د دې کوډ ته ځم دی باید څه وخت کار وکړي څه وخت چې زه پر د اډ باندې کلیک وکړم نو دی به دا ډیټا ټول راپورته کوي اوس راځو دلته ورته وایي چې فرض مثال تاسې داسې کار کوم کلاس کې چې ما میتود جوړ کړی دغسې کلاس چې مو جوړ کړي په دې ځای کې ورته وایو چې سی ډاټ فرست نیم په نامه سره چې کوم وریبل دی کوم میتود چې مو جوړ کړی دی هغه ته ته ویډیو ور واچو کومه ویډیو ور واچوم دغه لومړنۍ دلته په جې ټکس فیلډ کې چې هر څه لیکل کېږي نو د جې ټکس فیلډونو نومان به موږ ته کوو آی ډي نه لرو فرست نیم څخه به شروع کوو پر دې باندې رایټ کلیک وکړئ پراپرټیز ته راسئ او د دې فرست نیم ګورو دا د نوم چې دی ټکسټ باکس 2 نو تاسې راسئ دغه نومان ټول ور چینج کړئ چې دې ټول کې ټکسټ باکس انډرسکور فرست نیم فرست انډرسکور نیم داسې نومان ورکړئ په دغه ترتیب سره لاست نیم ته هم نوم ورکړئ دا ټکسټ ځکه دا نومان باید زموږ تاسې زده وي لاست نیم لاست انډرسکور نیم ورپسې راسئ دلته فون فون باندې کلیک وکړئ انډرسکور فون ټکسټ باکس به په سر کې ځکه دا په دې باید پوه شو چې دا ټکسټ باکس دی دا ټکسټ باکس 5 انډرسکور ادرس فقط اډ ورته ولیکئ ادرس او دی هم انتخاب کړئ د نیم کومه دی کمبو باکس دی دا انډرسکور جنډر په دې ترتیب دا ټول نومان چې متعین کړله اوس راسئ پر دغه پر دې باندې ډبل کلیک چې وکړئ نو فرست نیم سی یعنې ولاړ شه ته د کروټ کلاس ته او په هغه کې د فرست نیم په نامه سره چې کوم میتود دی دغه فرست نیم ته قیمت ور واچوه کوم قیمت ور واچوم دغه اوس فعلا چې په دا ټکسټ فیلډ کې لیکل کېږي یا ټکسټ باکس کې لیکل کېږي ته ورته وایي چې ټکسټ باکس کوم ټکسټ باکس فرست نیم چې دی د ده ډاټ ټکسټ راواخله او هغه دلته ور واچو په دې ځای کې دی به دا فرست نیم ته ور واچي فرست نیم ته چې ذخیره کړه فرست نیم خو نو دا دلته دی په دې ځای کې به راسي د دې ځای څخه به هغه ویډیو راواخلي او دغه وریبل ته ور واچي او دا وریبل بیا ډایرکټ په دغه کالم کې ذخیره کړي زموږ تاسو په ډیټابیس کې به ذخیره سي نو په دې ترتیب زموږ تاسو فرست نیم دغه رقم نو ټول لاست نیم دا ترتیب ټول په دغه شکل سره جوړو زه ګورئ موږ تاسو ته ایرر راکوي چې مطلب وایي دا نسي ذخیره کېدی دلته ولې نسي ذخیره کېدی دلته ایرر یې وګورئ وایي ټکسټ باکس انډرسکور لاست نیم cannot implicitly convert string to integer دغه ډیټا زموږ ته string ده او دغه لاست نیم زه فکر کوم چې دا میتود چې موږ ته معرفي کړو دا انټیجر دی
نو موږ راځو ګورو دلته کروټ ته راسي ګورئ دا د لاس نیم زموږ ته څه دي دا انټیجر دی نو دی کار نه کوي نو باید موږ تاسې دا چې کو دا ټوله سټرینګ معرفي کو اوس راسي بیا ګورئ باید ایرر نه وي پکښې کې صحیح نو دې لپاره راځو دا نور ټوله موږ تاسې انټیجر څخه سټرینګ ته اړوو دلته راځو دا ټول ټیکسټ انتخاب کړئ یو کمبو باکس دی ورته وایي چې دی ته مثال هر سورس انتخاب شو ډیټا سورس انتخاب کړه او ته هغه ټو سټرینګ کړه کېدای شي چې په دې ځای کې موږ تاسې ته یو ایرر راکړي یا به دی دغه ټیکسټ ډیټا راپورته کوي او یا هم د ډیټا سورس پر اساس باندې به دی کار کوي خو وروسته به دا وګورو نو رالو دا ډیټا مو ټوله په کوم آبجکټ کې کښېښول د سی په نامه سره چې کوم آبجکټ دی دا ټوله دا ډیټا موږ تاسې پاس کړه اوس نو دلته ورته وایو چې راسه ته یو دانه وریبل جوړ کړه وریبل ریزلټ په نامه سره نتیجه او دلته ورته وایي چې سی ډاټ انسرټ ته زه کوم قیمت واچوم د خپله د سی قیمتونه موږ تاسې چې کوو دلته واچوو سی ډاټ انسرټ یعنې ته ولاړ شه د دغه سی په نامه سره چې کوم آبجکټ موږ تاسې د کروټ ته کلاس جوړ کړي د هغه ته ورسه د انسرټ میتود شته او په هغه کې دغه ډیټا ټوله ته چې په پارامتر کې پاس کړه نو دوی به دا ډیټا راواخلي دلته کروټ ته به راسي په دغه سی کې به دلته ذخیره کړي او دوی به راسي دغه ټوله ډیټا انسرټ کیوري به ټوله سر ته ورسېږي یا به دوی ماته ترو جواب په لاس راکوي که سی او که نو بیا به غلط جواب په لاس راکوي فالس نو دلته زه ورته وایم که چیرې اف که چیرې دا زموږ تاسې ریزلټ مساوي سو د ترو سره صحیح دی نو دی چې ماته یو کار سرته ورسي ایلس او که داسې نه وسو نو بیا چې دی ماته مثلا یو بل میسیج پاس کړي نو موږ راځو دلته ورته وایو که چیرې ترو سو ماته چې میسیج باکس کې ډاټ شو کې چې به ولیکي چې سکسسفولي اډیټ ډیټا successfully added data to database په دې ترتیب سره او که چیرې نه وسو نو بیا دې دی دغه کنټرول سی کې او دلته چې ورته ولیکي چې failed to add data failed to add data into database په دې ترتیب سره راځو start test to start موږ تاسې دا دی د لوګین فورم دلته ورته ولیکئ موږ تاسې د فورم نوم ډیټابیس نوم ډیټا یوزر نیم احمد او پاسورډ یې احمد و که بل شي زه په ډیټابیس د پاسورډ مو 1 2 3 کېدای شي جوړ کړی لوګین په کامیابۍ سره دا دی موږ تاسې فلټر اندازه اوس راځو دلته لیکو فرض مثال موږ تاسې په ډیټابیس کې ډیټا خالد فرست نیم ورکوو آی ډي مو ځکه پرېښول ځکه دی اتومات باید هغه آی ډي را خپله ورکړي صحیح دا بیا موږ تاسې بېرته داسې کار کوو چې دلته ایډیټ باید ونه سي شی باید ونه لیکل سي او لاس نیم ورته کوو فرض مثال رحیمی او فون نمبر ورکوو فرض مثال دا د ټلیفون نمبر سو ادرس کندهار او دلته ورته وایو چې دا نفر میل دی ډیټا وه نو دوی دا ډیټا به راواخلي او ډیټابیس ته یوړي کېدای شي چې موږ تاسې ته ایرر چې راکوي راځي ډیټابیس وګورئ چې ډیټا تللې ده که نه ده میسیج یې په لاس نه دی راکړي چې دی ول دا ډیټا نه بیایي ښه ایرر زه فکر کوم د دغه ځای څخه دی دا ډیټا سورس ایسته کړي دلته ټیکسټ ولیکئ ښه یو دا بند کړي دلته ټیکسټ ولیکئ ټیکسټ ثبت کړي داسې بیا یس دلته ولیکئ احمد 1 2 3 دا فورم به راته راخلاص شي خالد رحیمي ټلیفون نمبر کندهار میل اټ ډیټا ډیټا ډي ډیټابیس کې وګورو چې ډیټا ځي که نه ځي
نو ډیټابیس ته راسئ دلته وګورو ډیزاین ډیټا نه ده راغلې نو دلیل به شي دلیل به داسې وخت چې زه راسم دا کوم دی ماته there was build error would you like to continue دا نه زه ورته وایم یا یو ماته ایررونه ښکاره کړه دا ایرر وایي method must have return type ښه نو دلته موږ تاسې دغه میتودونه چې مخکې جوړ کړي دي د دغه په وجه باندې موږ تاسې نسو کولی چې مخته ولاړ شو دا ایرر دا میتودونه به نور پاک کړو اوس راسو دا به بیا رن کړو چې اوس راته وایي دا به اوس وګورو ګورئ موږ ته ستاسې میسیج رانکړي دا په دې معنی سره چې موږ په رن ټایم کې هیڅ ایرر نه درلودی اوس به وګورو کمپایل ټایم کې لوګین سه او د دې په موږ ته دا فورم را خلاص کړي دلته ورته ولیکو چې خالد رحیمی فون کندهار او دلته راسي میل اډ کا ډیټا دا دی دلته ډیټا نه اډیږي نو مشکل شي دی grow data SQL client exception occurred at first name has already been declared variable name must be unique score دا variable name چې کوم تاسو انتخاب کړی دا باید شي دا باید unique شو نو موږ تاسو ګوري غلطي په دې ځای کې ده چې دا at first name دا به بند کوی ولی ګور دلته مو at first name لیکلی last name په دلته دا په دې ترتیب دا غلطي انسته دا غلطي به داسې کو چې دا last name به ځای څخه کاپي کو کنټرول سی دا باید څو ځای رانیسئ دلته به کنټرول وي ورکړئ دلته به فون ولیکه دا ټوله مو برابر کړله ایررونه د منځه ولاړې اوس راځو بیا یې رن کوو دلته راځو ګورئ احمد 1 2 3 لوګین دا دی اوس موږ تاسې بیا رالو دلته ولیکو چې مثلا دا ور به احمد ورته اډ کړو احمدي د ټلیفون نمبر یې دا شی سو ادرس کندهار ورکړه او دلته راسي میل انتخاب که اډ کړه بیا هم کار نه کوي چې ولې مشکل چې و هغه په دلته زموږ تاسو د سټوډنټ رجسټریشن په دې ځای کې و چې مثال هغه فون لیکلی و دلته موږ جنډر راخلو په فون کې نه ذخیره کوو په جنډر کې نو انشاءالله زموږ د سیسټم بس تکمیل دی راځو دا ګورو راځو فورم ته داخلیږو احمد 1 2 3 ډیټا خالد احمدي فون نمبر واچوئ ادرس کندهار میل اډ دې په ډیټا په ډیټابیس کې ذخیره کړه راځو ډیټابیس ته میل زموږ کومه ډیټا چې هغه دلته راغلي دا بند کړئ